محترمو تاسو دا ویډیو ګورئ او دا ویډیو ډیره زیاته لازمي ده د دې نه پس بیا تاسو سره یو څو خبرې کوو. ایک پیغمبر جاتے تھے دوسرا ان کی جگہ لیتا تھا اور اب میں آخری پیغمبر ہوں، یعنی اب دنیا کی انتظام و انصرام اور ان کا سیاسی نظام اب میرے ہاتھ میں ہوگا. میرے بعد نبی نہیں آئے گا، البتہ میرے نائب آئیں گے خلیفے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ختم نبوت کا تذکرہ سیاست کی ذیل میں کیا ہے. فرمایا کانت بنو اسرائیل تسوسهم الانبیاء کلما ہلک نبی خلفه آخر ولا نبی بعدی وسيكون بعد خلفاء فيكثرون. بنی اسرائیل کی سیاست انبیاء کیا کرتے تھے. سیاست کا معنی ملکی، ملی اور اجتماعی امور کا انتظام و انصرام یہ انبیاء کے ہاتھ میں ہوتا تھا. ایک پیغمبر جاتے تھے دوسرا ان کی جگہ لیتا تھا اور اب میں آخری پیغمبر ہوں، یعنی اب دنیا کی انتظام و انصرام اور ان کا سیاسی نظام اب میرے ہاتھ میں ہوگا. میرے بعد نبی نہیں آئے گا، البتہ میرے نائب آئیں گے، خلیفے آئیں گے. استغفر اللہ. لکه مونږ دومره چې کم دی د مولانا صاحب او د علماو په بغض او دشمنۍ کې راغلی یو چې د هغې مونږ صحیح خبره چې کم دی هغه کټ کو او د هغې نه مونږ ورانه جوړ کړو. مولانا فضل الرحمن صاحب د نبی علیہ الصلوۃ والسلام خبره کوي چې حدیث مبارک کې راځي کانت بنو اسرائیل تسوسهم الانبیاء. بنی اسرائیل د دیو سیاست به چې کوم دی هغه انبیاو کو. او بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای چې وز آخری پیغمبر یم، زمانه پس بل پیغمبر راتلون کې نشته دنیا ته. نو دیو دا مولانا صاحب دا کلیپ کټ کړی دی او دغه اخر ځای ول راغستی دی چې وز آخری پیغمبر یم، زمانه پس بل پیغمبر راتلون کې نشته دی. نو خلق به وایي چې گویا مولانا صاحب د پیغمبرۍ دعوه وکړه. دا خو یو کمزور ایمان ولا کسون دا دعوه نشي کولی. او د دې خو داسې مثال دی چې انسان وایي چې الله پاک په قرآن پاک کې فرمایي لا تقربوا الصلاة، تاسو مونځ مه کوئ، مونځ ته مه نږدې کېږئ. یو انسان به چې زه مونځ نه کوم ولې الله پاک په قرآن پاک کې ویلي او مخکې دې دا کټ کې وانتم سکاره. نو دغه رنګي مثال د دې هم دی. خو زه ویم چې د علماو سره دومره بغض مه کوئ، دومره دشمني مه کوئ چې تاسو بیا د هغوی صحیح خبرم چې کوم دی غلطوئ او صحیح خبر ورانوئ. نو دا و د دې ویډیو حقیقت چې بعضې خلک دا وایي چې مولانا صاحب هغې د پیغمبرۍ دعوه کړې ده. نو زه ویم دا یو نیک انسان دا کار نه کوي، بلکې دا یو رزیل انسان، یو بدبخت انسان، یو کمینه انسان او د معاشري یو بدنام انسان دا کار کوي چې د علماو چې کوم دی هغه صحیح خبرې ورانوي، لکه څنګه چې تاسو ته په دې ویډیو کې واضح شو. نو الله رب عزت موږ د داسې غلطو کارونو وساتي. وما علینا الا البلاغ.